بسم الله الرحمن الرحیم دوستان شرح لست پا تیر درس که مگو تاسی ریهرس تایمنگو ولی نن مگو تاسی ریکار سلاید شو ویو گوری کلا کلا مگو تا ضرورت بیخیگی چه دیو سلاید دی پاس مونگ آواز ثبت کو دی آواز دی ثبت کول دی پار مهم خبر دادا چه مگو تاسی سو لرو مگو تاسی مایک ولرو تر سو کمپیوتر تا داگه پا وسته بند آواز داخل شی مایک چه دی انترنل دیوائس دی کمپیوټر ته आवाज داخلوي نو موږ به مایک خپل کمپیوټر سره وصل کو بیا به راشو ریکارډ سلاید شو ته دلته به سٹارټ ریکارډینګ باندې کلیک وکړو تاسو ګورئ موږ سلاید شو ته لاړو او ټایم زموږ استاد سی په سلاید باندې څنګه کیږي ریکارډ کیږي دلته وخت هم ریکارډ کیږي او د دې ترڅنګ आवाज ریکارډ کیږي आवाज اوس زغه کیږم دا आवाज په دې سلاید باندې ریکارډ کیږي یعنی زه مثلا زده کوونکو لپاره یو سلاید جوړوم سلاید ورته تشریح کوم دا سلاید چې کله زه تشریح کوم زده کوونکو ته دا د اوس سره غږیږم په مایک باندې اواز ګوره اوس دلته فرضاً زه راځم ورته تشریح ورکوم د دې قلم را اخلم یو خاص موضوع دی ته څنګه کوم تشریح کوم کله چې دا موضوع زه زده کوونکو ته تشریح کوم نو خدا د اواز سره هم ثبت کیږي نو د اواز ثبت کول یو بهترینه خبره ده ځکه زده کوونکو په خپل همدغه درس به موایي سلاید به پلی کوي اواز به ورسره هم څنګه کیږي پلی کیږي به موږ تاسې بل سلاید ته راځو په دې باندې هم موږ تاسې اواز ثبت کوو بل سلاید ته راځو بل سلاید ته راځو ټولو سلایډونو کې موږ تاسې دې په واسطه باندې څه کولی شو خپل اواز پکې ثبت کولی شو او موږ تاسې بیا دا سلایډونه په آخر کې څه کوو زده کوونکو ته ورکوو اوس دلته وګورئ د هر سلاید ته چې زه راځمه په لاندې برخه کې تاسو د ساحه کې وګورئ دلته موږ اواز لرو اواز دا د پلی کیږي ورسره د اواز موږ تاسو دوهم سلایډ ته راځو په دې کې هم موجود دی دریم سلایډ ته راځو په دې کې هم څنګه دی موجود دی دا زموږ تاسو د پاره یو ډیر بهترین سیز دی ځکه زموږ تاسو زده کوونکي زموږ تاسو لیدونکي د دې اواز څخه په استفاده باندې څه کولی شي او زیات استفاده کولی شي نو اواز دلته ثبت کیږي وروسته موږ تاسو بیا دا بیرته اوریدلی شو پلی نریشنز څه معنا پلی بیک اډیو نریشنز ان لیزر پوینټر ګیسټرز ډیورینګ یور سلاید شو کله موږ لری کوم نو دغه کوم اواز چې وي هغه اواز به څنګه کیږي بیا دلته په سلاید شو کې به اوس خدا دې موږ تاسو د پلی کولای شو راځي دلته خو پلی کولای نه شو صحیح ده او کچیر زل تر شم پلی باندې کلیک وکم او زل تر زما نو اوس وګوره دا आवाज په خپل بدل ته چالان وی او کدا اپشن زل لري کما نو بیل تر شم دا وګوره دا سهر ته موجود ده خو پلی کولای نه شم میډیا आवाज څنګه کولای شم نه شم پلی کولای کدا لري کما په خپل به ډایرک आवाज څنګه کی پلی کیږي با او استفاده بورنه کیږي یوز ټایمینګ زموږ تاسو په تیر ویډیو کې ریهرس ټایمینګ ولې که اگر هر سټیمینګ زنه غواړم مدال ریکو نو سلاید شو کې بیا اگر هر سټیمینګ ناراضي بل موږ تاسو یوز میډیا کنټرولز لرو ګور میډیا کنټرولز انتخاب دی میډیا څه خپل ته مطلب فرضاً زر اعظم فرام کرنٹ سلاید دغه ویډیو چې کله زپلی کوم دا میډیا کنټرول دی ویډیو هم پلی کیږي اواز هم زیاتولای او کمولای شم ور سره او که زه اوس غواړم یو ځل ترانزیشن ته راځم د اواز ټایم مکمل لري کوم ریویو ته راځم او به خی سلاید شو ته شو میډیا کنټرول لري کوم اوس که زه فرام کرنٹ سلاید ته راځم تاسو وګورئ د سلاید د ویډیوز اوس پلی کولای شم خو هغه میډیا کنټرول نشته د میډیا کنټرول مطلب دا دی چې اواز چې ګټیټ کوم دغه برخه چې کله زه پلی کوم یا ویډیو مخته او وروسته وړم د به څنګه کیږي نبرزی یوز پریزنٹر ویو پریزنٹ یور شو د فول سکرین سلاید شو ان ون مانیٹر اینڈ سپیکر ویو ان انادر مانیٹر شوینگ ا پریویو اف د نیکسٹ سلاید کم د دې وظیفه څه وی کچې موږ تاسو خپل کمپیوټر تاسو کسمه د ونډوز ټریننګ لیدلې وی الټر ډوال مانیټرینګ ما تاسو لري کړی دی یعنی دوا مانیټرونه موږ څنګه استفاده کولای شو نو په هغه حالت کې چې کله موږ تاسو سلاید شو په یو مانیټور کې خیو او کنټرول په خپل داخلي کمپیوټر کې خو نو بیا د پریزنټر ویو څخه موږ تاسو استفاده کوو ملګرو دا اوس موږ تاسو د پاورپوینټ ټریننګ
امید ده چې تاسو به د ټریننګ څخه ډیر څه زده کړي وي. اکثر ریویو کې چې کوم سیزونه دي دا په ورډ کې تکرار شوي دي، ویو کې چې کوم سیزونه دي دا نه وایم درته، ځکه دا ډیر زیات اسانه دي. اکثر په ورډ کې تکرار شوي دي، په اکسل کې تکرار شوي دي، بیا بیا د دې ویل هیڅ اهمیت او فایده نه لري. نو دا اوس موږ ستاسو د مایکروسافټ پاورپوینټ ټریننګ. راتلونکي ټریننګ د انټرنیټ کې به موږ تاسو بیا سره مخامخ یو. تر هغې پورې ښه چاره، امید ده چې تاسو به د درسونو څخه ډیر څه زده کړي وي.